د ملي امنیت ریاست په ځانګړو عملیاتو کې تېره اونۍ د ننګرهار په خوږیانو بېسودو او د جلال آباد ښار په یو شمېر نورو سیمو کې لس تنه سړي تښتونکي نیولي دي او ورسره پنځه د کلاشینکوف یو د راکټ انداز مرمۍ او نور مهمات هم د افغان امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. نیول شوو کسانو د ننګرهار ولایت په بېلابېلو سیمو کې سړي تښتونې پېښې رامنځته کولې او د دوی له دې وجې ډېر خلک اوس هم نادرکه دي. نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی او اوس هم ترې پوښتنې روانې دي.